بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدرمندو کتونکو په زیرک اکیډمي یوټیوب چینل کې تاسو ټول ته ښه راغلاست وایم. په زیرک اکیډمي یوټیوب چینل کې په مایکروسافټ 2019 یا 2019 ورژن کې زموږ کار نن په انسرټ مینیو باندې ده. که څه هم اختر پکې تیر شو، کومې ویډیو مو نوې اپلوډ کړې، نن به انشاءالله زموږ لومړۍ ویډیو وي پین لسن درس کې په انسرټ مینیو باندې. راځو مایکروسافټ ورډ رن کوو. دلته مې ورډ ولیکه او د کیبورډ نه مې انټر ووایه. کله مې چې انټر کړم او روانو، دلته نه یو بلینک ډاکومنټ راخلم، نوی پیج راخلم. څه شی راخلم؟ بلینک ډاکومنټ راخلم. سلیمانه سوچ دې ده؟ خم کله مې چې بلینک ډاکومنټ راواخستو، اوس راځم دلته نه انسرټ مینیو ته. څه شي ته راځم؟ انسرټ مینیو ته راځم. په دې کې زموږ سره د ټولو نه اول 8 کاور پیج ده. څه شی ده کاور پیج؟ کاور پیج خو پیج نه کړه، وزر ته وایي. څه ته وایي؟ وزر ته وایي. که چېرې تاسو غواړئ چې د خپل نوټ دپاره اولنی کاور پیج جوړ کړئ، کوم د سر پیج سوي سر پاڼ ورته وایي، تاسو ته وایي چې دلته موږ سره مختلف قسم سټایلونه دي، شیپونه دي. که کوم یو تاسو خوښ وي هغه تاسو دلته نه انتخابوئ شي. که کوم سټایل هم ستا خوښ وي هغه ته دلته ورکوئ شي. مثال کې طور پر دا سټایل دې خوښ ده، دا کوم پیج کې دی چې کوم سټایل هم خوښ وي هغه انتخابوئ شي. ما دا خوښ کړو، صحیح ده؟ دغه زوم چې کلم تاسو کوئ دلته د پیج والا، دا تاسو مخکې ما هم خورې وو، کیبورډ کې به کنټرول ونیسئ او بیا سکرول به ورسره مخ ته وروسته بیایې، د هغې په ذریعه تاسو کولی شئ. اوس زه دلته ورکوم ډیټا، تاریخ ورکوم، په کوم تاریخ باندې؟ ټوډی، د نن ورځې په تاریخ باندې. ډاکومنټ ټایټل ورکوم، څه شی ورکوم؟ زموږ سره فار اگزامپل ویکابلری نوټ یا ریګولر ورډ نوټ، څه شی ورکوي هغه څه په باره کې تا ډاکومنټ وي هغه به ورته ورکړي، صحیح ده که نه؟ دا مې کنټرول بی بولډ مې کړه او لږ مې سایز هم ورته زیات کړه، په دې خواسې تاسو پوهېږئ که نه. سب ټایټل ورکوم، زورته یم چې فور آل میل اینڈ فیمیل سټوډنټس، دا مې ورته سب ټایټل ورکوم، صحیح سوله؟ اوس زه راځم دلته تا ته وایي چې کمپنی نیم د ادارې نوم ورکوئ شي. دلته موږ زلکا او دلته به ورکو زیرک اکیډمي به ورکم. څه به ورکم؟ زیرک اکیډمي مې ورکم. دلته هم ما چې کله زیرک اکیډمي ورکړ، لږ معمولی دی ته هم سایز زیاتوم. راځم دلته کنټرول په کیبورډ کې ایستم او ورسره شیپ پلس کریټر دین وایم. کنټرول بی بولډ مې هم که زیرک اکیډمي. اوس زموږ سره کاور پی جوړ شه، وزر پی جوړ شه. راځم دلته خپل منوګرام لګوم. کنټرول په کیبورډ کې نیسم او سکرول شاته تاوم. اوس راځم دلته نه انسرټ نه یو شیپ راخلم. دغه شیپ مې راواخیست، سرکل شیپ ده، صحیح ده؟ دا مې چې کله راواخیست، اوس راځم لږ نور هم داسې سایز زیاتوم. اوس راځم دلته شیپ فیل ته راځم. څه شي ته راځم؟ شیپ فیل ته. شیپ فیل کې راځم پکچر ته راځم. کله چې پکچر ته راځم، اوس ما سره فرام ا فایل دی، یو فایل نه. مثال کې طور پر ما خپل منوګرام چرته سیو کړی دا، یو منوګرام راخلم، د خپلې ادارې منوګرام راخلم چې په دې کې ولګوم، صحیح ده؟ دا انتخاب مې کړه او انسرټ مې کړه. اوس وګورئ زموږ سره راغی او کرانه غیږي. اوس مکمل کاور پیج وزر پیج مې جوړ کړم. جوړ شو که جوړ نشم، اوس تاسو کولی شئ که چیرې راشئ لاندې نور باقاعده خپل نوټس پکې ولیکئ، چې مخکې خپل نوټ لیکئ، اوس تاسو کاور پیج یا د سر پیج هغه تاسو تیار شو. تیار شو که تیار نشي، صحیح ده جی؟ ښه، بیا راځم جناب دویم د کاور پیج نه. که چیرې تاسو غواړئ ریمو کرنٹ کاور پیج، تاسو کولی شئ چې دلته نه ریمو هم کوي، ختموئ هم شی د منځه وړئ. اوس مثال کې طور پر تا سره یو بلینک پیج پکار ده. څه شی ده؟ بلینک پیج پکار ده. تا لیکل وکړه، لیکل وکړه یا
مثال کې پر پر کنټرول زد راغلم دغه زموږ سره د دین لاندې یو بل پیج په کار ده نو دا بلینک پیج باندې کلیک وکړه دغه دا دریم پیج راسره واخیست دلته په پیج بار کې راته خی هم ګوره دریم پیج سره او که شارټ کټ ته انت استعمالای کیبورډ کې کنټرول ونیسا او انټر ووایا تاسو کولای شئ چې یو بل پیج هم راواخلئ صحیح ده روان مې خیست او که روان مې نه خیستم دې سره راځم جناب دا بلینک پیج وو د بلینک پیج شارټکټ باندې هم پوه شئ بیا پیج بریک ته پیج بریک خو تاسو اسې پوهیږئ انسرټ ا پیج بریک کنټرول پلس ریټرن شارټکټ دی دی والا صحیح ده کنه دغه دا اټومیټیکلی دا به زموږ سره سیکشن نه بیلوي او نور به پیج راړه بیلوي اوس که چیرې تاسو وغواړئ چې په دې باندې کار وکړئ خلک څنګه ما درته وویله چې په پیج بریک باندې انشاءالله تاسو دلته نه پوه شوئ که نه اوس په دې باندې مې چې کله کې کلیک وکړه اوس کنټرول انټر وایم کنټرول انټر مې ووایه دا هم سیکشن هم بیلوي پیج بریک سره سیکشن هم بیلیږي دواړه ورسره بیلیږي اوس که چیرې ته واپس ته د پیج زه بیک سپیس وایه بیک سپیس کیبورډ کې بیک سپیس وایه واپس به راشو خپل پیج ته او خپل کار کار پیج ته براشو صحیح ده جی دینا بعد کې زمونږ سره ټیبل دا په ټیبل باندې به کار کوو زه دلته راځم دا مې ریموک څه مې کړه ریمو مې کړه ختم مې کړه اوس راځم دلته زه دې پانی ته راځم څه شته راځم پانی ته راځم پیج ته راځم صحیح ده جی اوس دلته راغلم چې کله انسرټ ته راغلم انسرټ ټیبل کالم ته راغلم او تا ته وایي چې نمبرز اپ کالمز تا ته څو کالمونه په کار دی ضرور دی درته زور تم چې ما تا پنځه کالمونه په کار دی څو کالمونه په کار دی پنځه کالمونه په کار دی راته او څو روګان راته په کار دی اولنې زموږ سره نمبر اف کالم دی نمبرز اف کالم دی دویم زموږ سره نمبر اف روز دی پنځه کالمونه او پنځه روګان راته په کار دی فیکسد کالم ویټ اټو زه وایم چې فیکس کالم ویټ ما ته اټو اټومیټک کرا تراوله صحیح ده کنه بیا د تن راځم په اوکی باندې کلیک کوم کله مې چې په اوکی باندې کلیک وکم ما ته ټیبل تیار شو صحیح ده تیار شو کله چې ته اوس کنټرول ای د کیبورډ نه سلیکټ کوم انتخابوم او بیا د کیبورډ نه ډیلیټ بټن وایم دا ټیبل به ختم شي بیا راځم انسرټ مینیو ته انسرټ مینیو کې راځم دلته ټیبل ته ټیبل کې زموږ سره بیا انسرټ ټیبل کې یو څه نورې خبرې هم شته پنځه روګانې او پنځه کالمونه غواړم خو دلته راځم اټو فیټ ټو کانټینټس باندې کلیک کوم کله مې چې په دې کلیک کا او دلته راځم د کیبورډ نه بیا اوکی وایم کله مې چې اوکی وایم ګوره اوس چې تاسو مر لیکل کې د هغه مطابق په ټیبل مونږ ته خپل کلاویږي او لویږي بس صحیح ده کنه دادا جی اوس دلته کله چې راغلم همدغه ټیبل کچېری تاسو وغواړئ دلته بیا راشئ زموږ سره انسرټ ټیبل ته راشئ ګوره تاسو وایئ چې تاسو اوس بل ټیبل په همدې باندې انټر کوئ شئ کنټرول اے سره مې سلیکټ کړ ډیلیټ مې کړ بیا راځم انسرټ کې انسرټ کې راځم دلته زموږ سره انسرټ ټیبل ته راځم چې کله دلته راغلم اټو فیټ ونډو ته راځم نور تم پنځه کالمونه او پنځه روګانې غواړم او دا مې اوکی هم کا چې مې کا اوکی مې هم کا کله مې چې اوکی کا اوس راځم دلتا څه شي مې وای ای 5 مې وای کله مې چې ای 5 وای اوس راځم دلتا کته لیکل کې اوکی نو وینډو مطابق موږ سره ګوره ټیبل خپل برابر شوی دی برابر دی او کنه دا برابر اوس ګوره د ټیبل مطابق د وینډو مطابق موږ سره ټیبل جوړ شوی دا بیر اعظم په دې کې زموږ سره یو خبره بل هم شته دی وای چې ډرا ټیبل ډرا ټیبل باندې دې هم پویو ما راځم دلته انسرټ مینیو تراغلم ټیبل تراغلم په ټیبل کې ډرا ټیبل تراغلم دغه تاسو ته که سوچ می پاغه کې ما درته خوره او دا ډرا ټیبل او شروع هوم مینیو کې می درته خوره او دلته راشه اوس ته په خپل مرزي یا په خپل خوښي سره یو ټیبل رسموا څو روګانې غواړي څو کالمونه غواړي او څومره څومره سټایل ورکه کوم ترس ورکه هغه د تا خوښه ده په خپلې مرضي سره هم کولای شئ چې تاسو یې دلته نه ډرا کړئ څه کوم قسم ټیبل تا ته په کار وي راځه خپلې رسم او ځان ته صحیح ده خو په دې کې یو خبره بله هم شته تا ته وایي دا ډرا ټیبل شه او دا ایریز ټیبل شه صحیح ده کنه
اوس کومه خانه نوي درته په کار هغه ته دلته نه ختموی هم شي صحیح ده جی؟ دا ده مثال په طور پر تا ته تکلیف دی د کومې خانې نه ته یې چې به دا ماته نه ده په کار پوه شوې راشه دلته کلیپ وکړه هغه به بیا پرنټ کې نه وباسي بیا ډرا ټیبل کې اوس راځم د دې نه علاوه زموږ سره دا اکسل سپریټ شیټ دی د اکسل شیټ نه تاسو کولی شئ چې که ورډ ته ډیټا راوړئ نو تاسو کولی شئ په اسانه د اکسل نه ورډ ته ډیټا راوړئ مثال کې طور پر زه دلته راغلم دغه مې دلته انتخاب کړه او دا مې دلته نه مرج کړه په اکسل کې څه شی مې کړه مرج مې کړه کله مې چې مرج کړه یوه خانه ورته مې چې لیکم دیس فرمولا از یوزد فور اکاونټینګ دیس فرمولا از یوزد فور اکاونټینګ صحیح ده دلته راځم بیا وایم چې نیم کورست سیلری کمیشن او ایکسپنسز ټوټل صحیح ده که نورې ته داسې لویوی پیډ او بیلنس داسې لویوی هم شي ټیبل ستا خوښه ده صحیح ده اوس چې کله راغلم دلته راغلم دا به معمولي داسې لږ غټ کړم صحیح ده قلاو به کمې تا خبره اوس راځم دلته مې په کار به په اکسل کې کوم ریزلټ به وټ کې ورکوي صحیح ده دلته به راشم او دا به هم ورسره مرج کړم مرج مې کړم اوس راځم یو رنګ هم ورکوم دلته نه مې دغه رنګ ورکړه او ټیکس ته به وایټ کلر ورکړم دلته نه مې بولډ هم کړ صحیح ده همدغه شان دې دا مې انتخاب کړ کله مې چې انتخاب کړ اوس راځم دلته دا کلر او بولډ مې هم کړ زموږ سره دا څه شی نشه سلیکټ بیلنس نشه سلیکټ دا دې سلیکټ اوس راځم په دې باندې یو بارډر اچوم څه اچوم دا مې سلیکټ کړه دلته نه راځم په دې باندې یو بارډر اچوم چرته نه بارډر پاچوم دغه دا راغلم بارډر ته بارډر کې د ټولو سیډونو نه آل بارډر ټول بارډر مې پاچوم بیا راځم دا دلته نه انتخابوم داسې سلیکټ کوم کله مې چې سلیکټ کړه یو سټایل هم ورکوم دغه سټایل مې ورک اوس دلته یو کلیک په دې او سپین ځای کې کوم اټومیټیکلی جوړ مې په اکسل کې کړه او ریزلټ راته وټ کې راته او کراینک که چیرې تاسو په دې ډبل کلیک وکړئ بیا هم کولی شئ چې اوس بیا دلته تاسو فرمولا هم کې اپلای کړئ مثال کې طور پر زه دلته راغلم is equal to sorry salary plus commission minus expenses مثال انټر مې کا دلته راځم دا سی به ډرا کم ډیر مې ډرا کم دا دا او is equal to total minus paid صحیح ده دلته راغلم زما نوم چې دی عمر دی او انجینیر یم تنخواه مې دی او دا مې کمیشن راغلی دی او دا ما پسې مصارف راغلی دي په دې کې 5000 روپۍ یا 5000 ماته ریسیو شوي او باقیه پاتې اوس که دلته چېرته یو کلیک وکړه نو وګوره په اکسل کې مې فارمولا وکړه ورته خود به خود ریزلټ راغی او کرانه دی تاسو کولای شئ چې دغه شانت هم یو بهترین کار د ټیبل په زاریه وکړئ چې د ټیبل نه وغواړئ چې تاسو کار وکړئ په اکسل شیټ کې نو په اکسل شیټ کې هم کار کوئ شئ صحیح ده جی بیر اعظم کنټرول ای سره مې دا انتخاب کدامې هم ډیلیټ کا کله مې چې ډیلیټ کا اوس بیا اعظم انسرټ کې زمون سره دا یو بل دی کویک ټیبل زی کویک ټیبلز کې زمون سره تیار ریډی میډ ټیبلز دی چې هغه په کې کلینډر هم شته دی هر یو شیپ کې شته تاسو کولای شئ چې کو غواړئ چې ریډی میډ یا تیار جوړ شي و راوخلی صحیح ده تاسو دلته یو کلیک وکړئ هغه ټیبل او کلینډر اټومیټیکلی راخستای شي اوس په دې کې یو څو خبرې نورې هم شته دي که تاسو غواړئ همدغه کلینډر ته بارډر ولګوي او ډیزاین ورکې سټایل ورکې یا ټیبل ته ورکې زه به ټیبل باندې درته هغه کار وکم ځکه چې تاسو بیا آینده کې ټیبل کې ډېر کار وي دا ټیبل ما ډرا کړ په دې کې مې ولیکل نوم نیم پوسټ سیلری
او کمیشن ټوټل صحیح ده. کله می چې دا راک اوس تاسو دلته یو ډیزاین واچوي چې کوم ډیزاین تاسو خوښوي دا مې ورک هیډر ګورم ته ساده کو کنه کې ساده ها سلیمانه سوچ مده ښه دلته راځم ټوټل رو ټوټل رو بلاندې راته وخی که تاسو ډیټا کې انټر کړی نو بیا به ټوټل مونږ ته اټومیټیکلی ریزلټ هم راکړي. بینډډ ګوره بینډډ ختم شو کنه شو ختم او فرست کالم لاست کالم لاست کالم هم راته وخی بینډډ مکمل کالم به راته بینډډ وخی. که تاسو کوم سټایل بدلول غواړئ هغه هم تاسو کولی شئ چې دلته نه بدل کړئ. خو تاسو ته بله خبره هم کوي موډیفای سټایل په خپله خوښه یو سټایل ورته ولګوئ کوم باډر دغه باډر ورته لګوم لیکای کوم سټایل دغه سټایل ورکوم بولډ کوم رنګ کوم ورته انتخابوئ دا رنګ ورته انتخاب کوي باډر د کومو خوا نه غواړئ او کومو خوا نه یې نه غواړئ صحیح دی که نه. دا زه ورته یم آل باډر ټول غواړم او بیا وای چې بارډر ته دغه دی دا مې بیکګراوند کې کلر ورکړه لیکای کوم ځای کې غواړئ سنټر کې غواړم په منځ کې به راشي چې کوم سټایل کې غواړئ دلته نه راشئ اوکې کوي راشئ دغه دی تاسو ټیبل باندې هغه سټایل اپلای شي چې کوم ماوس ورته جوړ کړه صحیح ده. بیا په ټیبل کې اوس دلته راشئ ټیبل باندې مو چې کله کلیک وکړه تاسو کولی شئ چې په ټیبل کې نور دغه شانتې ایڈیٹنگ هم وکړئ لکه څنګه ما درته موډیفای سټایل کړم اوس ډیزاین کې نو سټایلونه هم ورته کوئ شئ خو تاسو ته چې دلته نه تاسو کلر هم ورکوئ شئ که باډر ته مو کوم سټایل خوښ وي هغه سټایل هم بدلوئ شئ سایز باډر ته مو دغه سټایل ورکړه سایز څومره زیاتوئ او څومره یې کموئ دا د اټومیټیکلی به هغه د مونږ اوس انتخاب شي خو رنګ هم د خپلې خوښې رنګ ورکړه او دلته راشه باډر آل باډر دغه دی اټومیټیکلی انتخاب شو که نه. پینټ ته تا ته باډر پینټ وایي وایي چې راشه باډر ته که په خوښې کوم پینټ ورکوې ستا چې د کوم خوښې وړ پینټ یې ګوره هغه رنګ اخلي او که نه اخلي دا زموږ سره په ټیبل کې یو بل کار و چې تاسې پوه شي صحیح ده جی. 3D شیپ راغی اوس لے آؤٹ کی خبر ادا لے آؤٹ کی تاسو تمہاری اوس سلیکٹ آل ٹول ٹیبل براتا سلیکٹ کی سلیکٹ کالم کالم براتا انتخاب کی گورا کالم سلیکٹ سے خان سلیکٹ رو صرف روگانی براتا سلیکٹ کئی وار رو سلیکٹ کرے ویدل تا چھتا کلا کلک ہو کنو چھ سلیکٹ رو باندے دے کلک ہو کئی وار رو بسلیکٹ شی صحیح دا آو سلیکٹ ٹول ٹیبل مکمل ٹیبل براتا سلیکٹ شی گریڈ لائنز دی گریڈ لائن براتا اس تا تا وائی چھ دے ٹیبل کمی خواتا لیکل وارے لاندې لیفت سایډ کې به لاندې راځي سنټر کې به راځي رایټ کې به راځي او نن او آرام ګرچاپېره هر خوا ته لیکل تر کوه د ټیبل هرې خوا ته تاسو لیکل کوئ شئ. بیا رو ده رو کې تا ته وایي چې څومره هایټ ورکوې څومره سپیس ورته زیاتوي او کموي دا هم کوئ شئ. همدغه شانتې کالم ته تاسو څومره سپیس زیاتوئ شئ سیل خانې ته په کوم ځای کې ډب کې لیکل غواړئ سنټر کې لیکل غواړئ بټن کې غواړئ او څومره سایز ورته سیل ته زیاتوئ زیاتوئ شئ. او آل ټیکس دلته راشه تاسو ټایټل ورته ټیبل ته خپل ټایټل اډ کوئ شئ او دلته باقاعده ډسکرپشن هم پرې کوئ شئ دا ما سزده دي که نه دا هو مینیو کې ما کړي و. بیا د دې نه علاوه په ټیبل کې زموږ سره ډرا ټیبل موز درته وکړه که نه او اریز باندې هم پوهېږئ چې کوم هغه کټوئ هغه تر کټوئ شئ. بیا زموږ سره دی ډیلیټ سیل یوه خانه تر ډیلیټ کوم لیفت لیفت سایډ نه یوه خانه راته ډیلیټ شوه. بیا وایم ډیلیټ کالم کالم به راته ډیلیټ شي پوره کالم ډیلیټ شو که نه شي که ډیلیټ کنټرول زیډ کنټرول زیډ واپس انډو مې کړه. بیا راځم دلته که تاسو غواړئ چې ډیلیټ رو رو به راته ډیلیټ شي ډیلیټ ټیبل ټیبل به راته ډیلیټ شي چې کوم شی تاسو خوښ وي هغه به دلته نه ډیلیټ کیږي. اوس بیا موږ ته وایي چې انسرټ اباو پاس راته واچوه څه شی رو یوه خانه ګوره واچوله او که نه یې واچوله. اوس موږ ورته وایي چې انسرټ څه شی کالم کالم یې راته واچو که نه پوره. او اوس که تاسو وایي چې لیفت سوري دا زموږ سره بلو روه کالم نه دی دا لیفت سایډ ته اوس تاسو یو کالم غواړئ ګوره دغه د لیفت سایډ ته یو کالم راکه او که نه کړه که رایټ سایډ ته وغواړئ رایټ سایډ ته کالم راته واچو قوای نه چاو.
بیا د دې ترڅنګه که تاسو وغواړئ سپلیټ ټیبل ټیبل په څو برخو باندې ویشئ، تاسو راشئ دلته په یوې خانې کې دننه ځان ته خپل ټیبل زوایم څلور روګانې او څلور کالمونه دا وګوره دې کې دننه ماته ټیبل جوړ یو ټیبل کې دننه په یو خانې کې سیل کې راته جوړ شي. کنټرول زیډ که وغواړئ چې دغه ټیبل په دوو برخو تقسیم کړئ دلته نه سپلیټ ټیبل مې وایه په دوو برخو به راته تقسیم شي. په ټیبل کې ډېرې خبرې دي سوچ خو مده کنه. اوس راغلم دلته په ټیبل کې مخکې زمونږ کار چې دی دلته راغلم بیا راځم په دې کې زمونږ سره کار دی مرج دی مرج باندې خو پوهېږي که نه دغه دا ټول سره یو کول دی جی. اوس راغلم دلته ګورم مرج سیله مرج سیل مې هم دا سپلیټ سیله سپلیټ ټیبل مې وکړه که نه اټو فیټ باندې کار دی اټو فیټ کانټینټس بس چې څومره لیکل دي هغه مطابق به راشي اټو فیټ ونډو ونډو مطابق به راشي اټو فیټ کالم ویټ دا مې لږ مخکې هم درته وکړه که یاد کې وو. اوس تاسو ته وایي چې کنټرول اے سره دا سلیکټ کوي چې کوم زموږ سره ټیبل ده مونږ ته وایي چې تاسو راشئ څومره هایټ غواړئ پوه شئ د کالم دلته راشئ هایټ راځي او که نه راځي او څومره یې کموئ همدغه شانې څومره ویټ غواړئ د ټیبل دغه ده تاسو ته باقاعده ښیي ښیي او که نه ښیي. او دلته راځم کنټرول زیډ مې ووایه د کیبورډ نه کنټرول زیډ کنټرول زیډ کنټرول زیډ کنټرول زیډ کنټرول زیډ مې ووایه ووایه خپل حالات ته راغلم څه شي ته راغلم خپل حالات ته ډیسټریبیوټ رو او کالم باندې خو اسې تاسې پوه شوئ لیکن په کوم کې غواړئ وایي تاسو ته دلته دا سلیکټ کوي بیا تاسو ته پته لګیږي پوه شئ ټاپ کې غواړئ سنټر کې غواړئ لیفټ کې رایټ کې او د آخره حصه کې غواړئ کومې حصه کې غواړئ بیا تاسو ته وایي دې سټایل کې لیکل غواړئ په دې کې غواړئ په دې کې کوم سټایل کې تاسو ټیکسټ ډایرکشن ورکوئ هغه ورکوئ سي او سیل مرجن باندې آلریډي تاسې پوه شوئ او دې کې سورټ بای اے ټو زیډ زیډ ټو اے دا مې درته خولي وو اسینډینګ او ډیسینډینګ دا مې درته خولي وو لکه تاسو ته ما دلته به وښو مونږ سره نوم دی مثال طور پر جمشید ده خان ده زیرک ده اسد ده وهاب ده او کامل ده وغیره وغیره دي دا مې سلیکټ کړه دلته کله مې چې سلیکټ کړه زورته ما ته اسینډینګ کې وښیا خو هډر رو راته م ریپیټ کوه ګوره اے نه ونیسه زیډ پورې راته واړول ترتیب یې کو که نه او هډر رو یې راته ریپیټ نه کړه ډیسینډینګ کې وګوره که دلته تاسو په دې هډر رو باندې نو هډر رو بیا به دا نیم هم درته کې ریپیټ کوي صحیح ده اوس دا دی اے نه زیډ نه ونیسه اے پورې واړول خو نیم یې راته هم کې ریپیټ کړه په نیم کې صحیح ده جی کنټرول زیډ سره به راشه جی په دې ان شاء الله پوه شوئ څه مشکل خو نشته ها دا یو دوه کمانډه پاتې بس بیا بے بس کو صحیح ده ریپیټ دا دلته راغلم دا هډر رو مې سلیکټ کړه صحیح ده او وایم چې دا ریپیټ دی یا کنورټ ټیکس ټې په زاریه زه غواړم یا سیمیکالن په زاریه یا پیریګراف په زاریه اوکې مې که ګوره دغه دی ای ټیبل نه ووتل هغه ټیکس هډر رو کنټرول زیډ سره لاړم واپس راغلم دلته کله چې راغلم تاسو اوس کولی شئ چې آخره کې کنورټ ټیکس خو اسې فرموله ده فرموله زموږ سره دلته ټوټل دي مثال کې طور پر دلته زه راغلم دې کې ما یو څه لیکل وکړه دلته راغلم زور ته ما ته ټوټل وباسه فرموله دی سم اے واو ټوټل یې راته وباسل که نه او دې فرمولې کې که تاسو اوس وغواړئ چې ما ته ایوریج وباسه ما ته پروډکټ کا هر یو شی تاسو دلته به صرف ورته لیکئ هغه ریزنټ به تاسو دلته درکړئ هر څه کې چې غواړئ بس دی د نن دپاره بالکل بس دی صحیح دی مهرباني چی.